بسم الله الرحمن الرحیم. لکه دا کوم څه د فلان کې موږ سره موږ اپریټر سٹارټ کړو. اپریټر اوورلوډینګ دې کې اپریټر اوورلوډینګ نورمالي په تاسو سره موږ سره پروګرامینګ کې دغه اپریټر په موږ په مختلف اگزامپل سره وایو. موږ څنګه کوډ سپیشل باندې په باینري اپریټر باندې دا یونري باینري جنرالي څه په بیس باندې دا اپریټر دی. یو اپریټر په کله یونري وي یونري څه دی اکلوتا نو څو دوا په کې کوم ځای نه راغله کله چې شي باینري هدا چې یو یا دوی اوپرنټ وا شي نه دا انټرنیټ دوه موږ اپریټر بیان دی اوپرنټ اپریټر چې لازم دی ودا څه مینینګ لري په پروګرامینګ کې. اوپرنټ چې دی موږ سره چې کې دي دا ډیټا کې دی شي دا میموري کې دی شي ودا ډیټا plus memory के रेशो उसे तो एग्जांपल है क्या फॉर एग्जांपल 10 plus 10 बच्चे डेटा दिल के मोसर यो प्लस है a दिल का मोसर से a की वन है मोबाइल के रेशो a plus 10 बच्चे बोलो या फॉर एग्जांपल a plus a की जो मोबाइल का दिल का मोसर a plus फॉर एग्जांपल 20 डेटा का मेमोरी का तो तरह मोसर 3 वन की रेशो وکړو فوکسو په اوپرنټس کې نورمالي چې کله یې سره د دې په موږ کوم اگزامپل ولیکل دا موږ باینري ولیکل باینري چې کوم اپریټر دی دغه لپاره موږ سره ریکوایرډ اوپرنټ نمبر څومره دی دا به 2 کله چې موږ سره نمبر اف اوپرنټ دا دوامي هغه اپریټر ته موږ سره باینري اپریټر دی. باینري دې یو اگزامپل چې کوشش کوو چې موږ وکړو plus sign, minus sign, multiplication by division by modulus sign. Yeah, plus equal, minus equal, multiply equal, divide equal. Then our doesn't equal, greater equal, less equal, not equal. That's most of the मुख्तलिफ किस्म का कुछ चीज़ का binary operator. उसका binary operator की हमारी operator most of for example जो specific range है. دغه موږ چې دغه موږ ارتمټیک اپریټر دی دغه موږ چې شارټ هند اساینمنت اپریټر شارټ هند اساینمنت اپریټر دغه موږ چې ریلیشن اپریټر یا ورته موږ چې یو کمپیریزن اپریټر دا مختلف قسم اپریټر اوس دا چې څومره دي د اپریشن د لپاره په بیسیک ټایپ کې مدا چې کله موږ په بیسیک تاسو کې دا چې موږ څه شی ولیکو دا په نورمال پروګرامینګ کې په نورمال ډیټا په نورمال میموري کې کله دا اپریشن نو په هر ټیم کې موږ سره دغه سپیسیفیک مینینګ سپیسیفیک ایټلیست دغه لپاره یا دوه ډیټا په کوري یا یو ډیټا یا دوی میموري په کوري چې دا په اپریشن وکړي. اوس دا په یوه لپاره ډیفاین دي که زه وګورم چې زه دا سیم اپریټر د څه شي لپاره استعمال کوم د آبجیکټ لپاره استعمال کوم دا به مولا ایرر راکوي په څه شي باندې په آبجیکټ سره ځکه چې دا پری ډیفاین دي د نورمال ډیټا نورمال میموري لپاره د آبجیکټ میموري لپاره نه نو چې نوی هغه لپاره به ته کمپیټیبل کې چې کمپیټیبل کې دغه کمپیټیبিলিټي راوستو ته موږ چې دغه موږ اپریټر اوورلوډینګ یو دلته موږ چې وکړلو ما ولیکلو یو کلاس د 8 په نامه باندې دا user defined data type په 8 ځکه چې موږ سره په دا نامه باندې یو data type هم نشته دی په دغه کې دنه چونکی په دغه کې زه اپریټر پلس چې کوم دی دا اوورلوډ کم دغه وجه نه مدغله مینینګفول نامه 8 ولا ورکړله بیا مو چې وکړلو موږ سره مینیمم 2 اپرنټ په کور دی نو دلته مو دغه وجه نه په دغه کې 2 ډیټا ممبر واخستل A او B دواړه ما په یو لاین کې واخستل تاسو په ملټي لاین کې ما خستای شو بهرحال چونکی سیم ټایپ نه مو په یو لاین کې دا ډیکلیئر کړلو اذا نه ما دلته موږ ډیفالت کنسټرکټر ولیکلو په ډیفالت کنسټرکټر کې موږ چې وکړو د موږ ډیفالت کنسټرکټر اووررایډینګ وکړلو
تاسو خیال وکړو دلته موږ څه کړی دی دلته موږ ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ څه دی چې کله دغه بریکټو کې نه کوډ په خپله ولیکې دغه موږ اووررایډینګ یایو او چې کله دا هوبهو همداسې پرې بلینک یې پرېږده کې څه ونه لیکې که په دغه کې څه ونه لیکلو نو دی موږ سره او که پکې ولیکلو نو بیا موږ سره اووررایډینګ په ځای باندې څه شي اوورلوډینګ شي پیرامیټرایز کنسټرکټر اوورلوډینګ وي نو دلته موږ سره کنسټرکټر څه لري ریټرن ټایپ یې نشته کلاس نامه او فنکشن نامه سیم ده پیرامیټر کې هیڅ شی نشته ځکه موږ یو چې ډیفالټ دی او باډي موږ خپله ولیکله دلته موږ په یوه سټیټمنټ کې انیشلایزیشن د A او د B څه نه وکړو 𝑓30 نه او بیا دلته موږ څه وکړلو موږ پکې یو فنکشن واخیستو دا اصل کې موږ په دغه باندې د کنسټرکټر په تھرو باندې سټیټیک انیشلایزیشن وکړلو که تاسو خیال وکړو دلته موږ کنسټرکټر یوز کړلو او سټیټیک انیشلایزیشن موږ د څه شي وکړلو دغه ډیټا ممبر چې کوم دلته موږ لیکلی دي ډیټا ممبر دی کنه A او B دغه موږ څه یو دغه موږ یو ډیټا ممبر دغه ډیټا ممبر کې موږ ډیټا واچوله په څه شي باندې په کنسټرکټر باندې که زه وایم چې په دغه کې زه ډاینامیک انیشلایزیشن کوم که زه وواړم چې زه ډاینامیک انیشلایزیشن وکم په رن ټایم باندې مطلب دا چې هر ځل زه پروګرام رن کوم مانه نوې انپوټ غواړي د ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره دلته موږ چې انپوټ فنکشن ولیکلو په انپوټ فنکشن کې دننه موږ دوه سټیټمنټ لیکلي چې انټر که ویلیو د A دپاره او انټر د B دپاره او په CN آبجیکټ باندې موږ د ویلیو واخیسته بیا موږ غواړو چې که موږ سټیټیک انیشلایزیشن کړی او که ډاینامیک هم کړی دا ډیټا که زه وغواړم چې زه ډسپلی کړم د ډسپلی دپاره دلته ما څه کړی دی یو فنکشن مې انکلوډ کړی دی او هغه فنکشن یې موږ سره څه دی دا موږ سره آوټپوټ فنکشن دی او دلته موږ په دغه کې د A کې چې کومه ویلیو ده هغه د A میموري لوکیشن نه پرنټ کړله او په B کې چې کومه ویلیو هم د B میموري لوکیشن نه پرنټ کړله دغه نه بعد موږ څه وکړو اپریټر اوورلوډینګ کوم یو اپریټر اوورلوډینګ باینري اپریټر اوورلوډینګ بله خبره ده چې که دا سیګنیچر ته زه وګورم په دغه کې موږ لپاره څه نښې نښانې دي څه نښې نښانې دي ریټرن سټیټمنټ په دغه کې شته دی په ریټرن سټیټمنټ کې به موږ سره آبجیکټ ریټرن کیږي د 8 کلاس والا دلته ما اډوانس کې څه کړی د 8 کلاس یو لوکل آبجیکټ ما ډیکلیئر کړی دی دا موږ سره یو لوکل آبجیکټ دی د کوم کلاس والا د 8 کلاس والا په دغه کې به موږ سره څه شي په دغه کې به ټیمپرری ریزلټ وي ځکه چې دا د کلکولیشن چې وکړي دا ټیمپرری به دا په دغه کې سیو شي اوس نورمالي چې د A کلاس دی نو لکه څرنګه موږ سره آبجیکټ چې کوم د دغه کلاس دی دا نورمال چې کوم نور آبجیکټ دی همداسې په ټیم کې دننه به موږ سره A وي او په ټیم کې دننه به B وي ځکه چې دغه به ډیټا ممبر بوندا په دغه کې وي نو موږ څه کړی دی په دغه ټیم کې چې کوم A دی په دغه کې موږ ګوره نورمالي کلم چې زه دا اپریټر لیکم دا پلس فار ایگزامپل چې تا مو څه وکړو نو آبجیکټ جوړ کړل د 8 کلاس په مین کې یو موجود کو آبجیکټ 1 بل موجود کو آبجیکټ 2 او بل موجود کو آبجیکټ 3 زه لیکم فار ایگزامپل ما ولیکل چې آبجیکټ 1 پلس آبجیکټ 2 او دلته زه چې کوم آبجیکټ 3 مکړو دا به څه کېږي په دغه کې چې کومه ډیټا په څه شي کې په A کې په B کې دا جمع کړه د A او د B سره د دغه A ډیټا د دغه په A کې واچو او د B ډیټا په دغه B کې واچو دا سټیټمنټ دا مطلب دی اوس کله د پلس په نیچ سایډ باندې چې کوم وي دا موږ سره په هغه چې کوم څه کې دا پلس موږ اوورلوډ کوو دا ډایرکټلی اکسیسیبل دی دا سره به څه شي چې کوم ویریبل کې تاسو شي دا له لوکل آبجیکټ جوړ کړي دا به دا آبجیکټ فار ایگزامپل آبجیکټ مو سره x دی دا به څه شي چې x ډاټ a او دلته به لیکم چې x ډاټ b دا به a سره او دا به شي سره b سره او په یو سمون شي کړی دا چې کومه a دا د b سره دا a دا ډایرکټلی اکسیسیبل ده دلته مو لوکل ویو له ممکنه ده څه شي لپاره دا لپاره په د سپین کې مو سره دا سیم شو نو پی کې هم دا a وي نو په د سپین کې کومه a پی کومه آبجیکټ b ولا دی object B A the object A the A سره جمع کړو په څه کې واچو په دغه کې واچو دا جمع کړو په دغه کې واچو اوس کله نو چې په دغه object کې دا کمپلیټ object دی په دغه کې A نشته او B نشته زه دا ریټرن کوم نو کې دا ویډیو ریټرن شو دا ویډیو ریټرن شو نو موږ سره څه وشو زبراشم دلته مین فنکشن لبراشم په مین فنکشن کې لګا څنګه مورته ایکسپلین کړل دوا object مو خستي object 1 object
په دغه باندې به ډیفالټ کنسټرکټر کال شي دا به څه شي نه انیشلایز کی 30 نه کدل ته زه ډایرکټ ګور دلته ته زه دوا پیرا راښای کم ما ولیکلو چې ریزلټ از ایکوال ټو object 1 جمع object 2 دا به څه راشي 30 به 30 سره جمع کی ځکه دواړو لپاره دا کنه نو دا به 60 جواب ورکړي زه به دا ډسپلی کوم دا ریزلټ ځکه چې ریزلټ کې موږ سره دا ډیټا ده زه به ولیکم چې ریزلټ ډاټ اوټ په دا باندې به څه وشي په پلس باندې اتوماتیکلی هغه اپریټر چې موږ ورلوډ کړی دا به اتوماتیکال کیږي چې دا کال شي دا اپریشن به وشي دوزه پرې به دا کار وشي په دوزه کې دا ټیمپ آبجیکټ ریټرن کړلو دوزه کې دا راغلو په دغه ټیم کې ایم شته نه ښکاری بیم پکې شته دا ریزلټ په ا او په بي کې با کاپی شي چې کاپی شي دلته ما ډسپلی کړو نو ا ویلیو بم ډسپلی کی بیا زه ډاینامیکلی خلم په دا آبجیکټ 1 او آبجیکټ 2 کې بیا جمع کم او بیا ډسپلی کم based on the individually object 1 object 2 value display کم result display کم ورته تا وښو کمپایل مکړلو کله ایرر پکې وی و بخای کنه وی دا به موږ سره ایگزیکیوټیبل کوډ راشي ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو ایرر پکې نشته زبردو زنه دا رن کم چرن مکړو تاسو کتای شو ا ویلیو څه دا او بي ویلیو څه دا 60 او ما کار انیشلایزیشن هم شوی اپریټر کارم وکړلو دلته مو ته فور ایگزامپل مو ا دا کوم آبجیکټ ته پاره دلته یو څه چې مو کوم سره کال کړی دی د آبجیکټ 1 سره مکل کړی کنه ان دا آبجیکټ 1 د پاره شو ا اوس چې بي دا مو 20 کړله فور ایگزامپل زه دا د بي آبجیکټ د پاره دا مو 5 کړله او دا بل مو 5 کړه دا به څه راشي 15 او 25 پر راشي ځکه چې 5 به 10 سره جمع شي 5 به 20 سره یا لیټ چې دا مو 26 29 کړلو دا لاندې دوی د بي بي ولا به سره جمع کیو د ا ا ولا به سره جمع کی انټر مکړلو د ا ویلیو د ا ولا هم پرینټ کړه د بي ولا هم پرینټ کړه دا هم پرینټ او دوړو سمیم 5 10 سره جمع کړي 29 سره جمع کړي نو دا کې مونږ څه وکړو مونږ پلس اپریټر فنکشنالټي د آبجیکټ لپاره فور ایگزامپل دلته زه دا کمنټ کوم د یو سات لپاره تاسو ته پته ولګي چې دا رښتیا په دغه اپریټر وشو کدا الریډي موږ سره کېدو او ما سیم ټو سیم کوډ دی خو دا کوډ ته موږ وخت کو راولم کمپایل مکړلو اجازه خو په دغه نه پیګم دا څه دی دا نه پیژنم شي الان کې اوسې پیژندو اوسې نه پیژنې سلا پیژنګلا مطلب د اپریټر په فنکشنالټي کمپایل ویچ زنه پیګم چې د فنکشنالټي د نیومریک ټایپ ډیټا لپاره دا خو نیومریک نه دا خو آبجیکټ دی آبجیکټ سره فنکشنز دی پکې کنه د ډیټا سره فنکشن دی پکې نو موږ چې وکړلو چې دلته کمپیټیبل کوو دلته موږ د لپاره دا فیو لاین د تقریبا 26 کوډ لاین کوډ موږ ولیکلو په د 6 لاین کوډ کې موږ دا ایکسپلین کړلو کلیر شولو دا یا به ریکمپایل کو پری کمپایل کې به دا مسالات یو زیاده بیا ته ټیک شولو دا سیم پروګرام یو وشو دا ټولو لپاره تاسو ته په منډه وخوم د ټولو لپاره چې څومره د بیسیک اپریټر دی پلس ماینس ملټیپلیکیشن ټولو لپاره شي دلته کنټرول ان ما واخصو دلته ما پیس کړلو فور ایگزامپل زه دا ماینس ته پر احکام دا ما ماینس کړلو دلته براشم دا ما ماینس کم برابر لورشم اول خو دلته چې کوم سینس ته دا به چینج کم اپریشن خو ماینس ولا مونږ دا به زه چینج کم او برابر زه چې کوم زه په اپریټر هم چینج کم دا چې شي لپاره شول دا د باینری ماینس لپاره شول او ما نور سیم ټو سیم ما ډیټا دا کوم مونږ فور ایگزامپل دلته لیکلې دا اخرنۍ چې کوم کوډ دی لیټ چې زی په ډیفالت ویلیو باندې دا ټیسټ کم دا کوډ دا کوم دا اینو دغه ولای دا به د ځنه شي کم دا ما لیټ چې کمنټ کړلو راغلم دا مو په ملټی لاین باندې کمنټ کو دا به زه سیو کوم دا به زه ولیکم چې سب انډرسکور باینری اپریټر سیو شولو دلته براشم دوزنه به کمپایل کم کمپایل شو ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو څه ایرر پکې نشته دی دوزنه به زرن کم چرن مکړلو ماینس کړي چې ځون کیسه دوړم د سیم غنه د ډیفالت نشول نو دا چې کړو 30 او 30 چوز نو به 0 بشي او ما کار وکړلو اوس کدا ته کسټمایز کې څنګه کسټمایز کې فور ایگزامپل په دوزه کې ته ری انیشلایز کې دا ویلیو
مله په د کې دا چې کومه دویمه ویلیو دا د پی ولا دا د دلته ری انیشلایز کې څرنګه ری انیشلایز کې فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې پی ډاټ ا په د پی ډاټ ا کې چې کومه ویلیو دا څه کا دا 10 کا ما سره په د پی ډاټ بی کې چې کومه ویلیو دا مې ما سره ری انیشلایز کا ری انیشلایز شول او دا دلته چې کومه ډیټا راغلي دا په شي په دا ورایټ شوله اوس یې ګورو چې اوس شي کی کمپایل مکړلو مطلب په A کې 30 ته چې 10 ته 20 په B کې 30 ته چې 5 ته 25 ګورو چې اوس ریزلټ دا ور کوي کنه او موږ ویلیو ډیفالت ویلیو چینج کړل او دا سین مونږ کړی چې موږ په خپل باندې دوزه کې دا ویلیو ولا ویل خو دوی ویلیو په مانس کې اپریشن د مورته ویل چې یا به دوه میموري یا به دوی ویلیو وي دلته ډایرکټ هم ته داسې کړای شي فور ایگزامپل دلته مو شی ولیکلو دلته مو 10 ولیکلو او دلته مو شی کړلو دلته مو کړلو 10 رالم ری ما کمپایل کړلو ری کمپایل کې دونه بعد مرن کړلو دا اخیال دی ویلیو شته او دلته تمو ډایرکټ 10 10 ماینس کړلو او کوم وګو سودا میموري دا میموري دا او دا ډیټا دا دغه دوه په مانس کې اپریټر څه دی باینری ماینس ته باینری ماینس اپریټر موږ سره ما کار وکړي نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې دا موږ سره د باینری چې کوم دا نور چې څومره دي ما ملټیپلیکیشن ډیویژن ریمایندر دا تاسو په خپل باندې ټرای کو او هر سړی د خپل سیستم کې تصویر کیو باسي ما ته به په واتس اپ باندې سند کی زه به مارک سره